د پاکستان حکومت په یونان کې د کښتۍ تر ډوبېدو وروسته د انساني قاچاق ضد قوانین سختوي. د پښتو ټاپ ټي وي نیوز چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان حکومت وای په یونان کې د مړ شویو پاکستانیو کډوالو د جسدونو پیژندګلوي روانه ده او په ملک کې دننه د انسانانو په قاچاق کې لاس لرونکو ضد کاروایو کې ګڼ کسان نیول شوي دي. د بهرنیو چارو وزیر بلاول بټو زرداری په کراچۍ کې خبرالانو ته وویل چې په یونان کې په ډوبه شوي کښتۍ کې د مړه شویو پاکستاني وګړو تر پیژندګلوي وروسته به د هغوی جسدونه پاکستان ته وړل کیږي. نوموړي وویل چې په دې اړه د یونان او اروپایي ټولنې چارواکو سره په دې اړه په رابطه کې ده چې د مړو پیژندګلو وشي او د جسدونو راوړل یې پیل شي. بلاول بټو زیاته کړه د حکومت اړوند ادارې د هغه کسانو په خلاف عملیات کوي چې خلک په غیر قانوني ډول بهرنیو هیوادونو ته لیږي. موږ د انساني قاچاق سختولو او مخنیوي لپاره قوانینو جوړولو او اصلاحاتو کولو ته تیار یو. بل پلو د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناءالله وایي په جنوبي یونان کې د ډوبې شوې کښتۍ د پیښې په اړه تحقیقات به په یوه اونۍ کې مکمل کړی شي. د پاکستان سرکاري خبری اژانس ای پی پی خبر ورکړی چې د کورنیو چارو وزیر وایي په انساني قاچاق کې د ککړو کسانو پر ضد د قانوني کاروایۍ لپاره ځانګړی قانون سازی کوي. رانا ثناءالله وایي وفاقي تحقیقاتي اداري اف اي اي په ټول هیواد کې انساني قاچاق کوونکو پر ضد کاروایۍ پیل کړی دی، خو تر اوسه کومې رسمي سرچینې په کښتۍ کې د سپارو کسانو کره شمېره نه ده په ډاګه کړې. د رسنیو تر مخه اکثره مړه شوي کډوال د پاکستان، شام او مصر وګړي دي. په یونان کې د پاکستان سفارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په ژغورل شویو کې 12 پاکستانیان دي. خبر پاڼه لیکي چې د چا د کورنۍ غړي په دې کښتۍ کې وي نو په ورکړل شوي نمبر د ټلیفون وکړي تر څو د وینې د نمونو او ډي این ایل له لارې د خپلوانو د مړینې پیژندګلو وشي. د پاکستان وزیر اعظم شهبا شریف د یوې ورځې ملي ماتم او د پلټنو لپاره د څلور کسیزي کمیټې جوړولو اعلان کړی و، خو د پاکستان بشري حقونو کمیشن د جون پر 19مه په یو خبر پاڼه کې وویل چې حکومت باید د غیر قانوني کډوال مسله سنجیده ونیسي. د کمیشن مشري حنا جیلانی پر حکومت غږ کړی چې په یونان کې په ډوبې شوې کښتۍ کې د مړه شویو پاکستانیانو او هغوی سره غیر قانوني تګ کې مرسته کوونکو په اړه دې پلټنې وشي. جیلانی پر حکومت د انساني قاچاق د مخنیوي لپاره د سختو قوانینو جوړولو او د تحقیقاتو وفاقي ادارې اف ای ای د وړتیاو په اړه د پلټنو غوښتنه هم کړې ده. د تحقیقاتو وفاقي ادارې چارواکو اسوسیټیډ پریس خبری اجانس ته وویل چې تر اوسه یې په پاکستان کې 12 هغه کسان نیولي چې د انسانانو د قاچاق کاروبار یې کوو. د دوی په خبره له پنجاب او اسلام آباد نیول شویو دغو خلکو د ډوبې شوې کښتۍ له ځینو پاکستاني سپرلیو څخه د دې لپاره پیسې اخیستې وي چې د لیبیا له لارې اروپا ته ورسوي. د دې ادارې په خبره د نورو انساني قاچاق وړونکو په خلاف عملیات روان دي.